بسم الله الرحمن الرحیم زکات او صدقه او د هغه رول د ټولنې په پرمختګ کې ټول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره ده چې د ټول مخلوقات په حالون کې ده هغه په خپل کتاب کې فرمایلی واقيموا الصلاة و اتوا الزکات ورقم الراكين اجباړه او نومون قائم کړئ زکات ورکړئ او کوم خلق چې ما تاسو ته سرچټوی تاسو حمله غوي سره ټټشي او زه گوای ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله ده چې هیڅ شریک نه لري او زه گوای ورکوم چې زموږ سردار او نبی کریم صلی الله علیه و سلم د الله جل جلاله بنده او رسول ده درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکي سره د هغه تابعداري کوي و بعد اسلامي شریعت خلق ته دی یو ډیر مستحکم ټولنیز نظام تاکل ده چې د ترهم اړیکو او د پایوستو پور 65 ولار ده لکه څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د مؤمنانو مثال د بدن د غړو په څیر ده چې کله د بدن یو غړې په درد شي نو نور آزادوي هم په درد کیوي او بیا په بل حدیث کې فرمایلی دي کپو اشعریانو کې یاو سوق په جنکی کونډه شو او د کورنۍ دوړې کم شو نو دوی چې صد درلودل په یوه جامه کې ټول کړل بیا په یوه لوخي کې موسوي اندازہ ویشل نو زه د هغوی څخه ایم او غوی زما څخه دي لحمدي عمل اسلام د زکات قانون جوړ کړل او د هغه د هغلو ستونو څخه وګرځو او صدقه ورکولل ته حسونه کوي او دای د دا خيګونو د دروازو څخه یو لوی دروازه غنل کیږي چې د ارمندو د ارتقاء په پو پوره کولو کې یو لوی رول لوبوي او د هغوی ستونزې آسانوي لکه څنګه چې الله تعالی فرمایي خص من انوارهم صدقه تتحيرهم وتزكيهم بها ای شباره ای پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته هغه ویله مالونو څخه د صدقې په اخستلو سره هغه پاک کړه او بیا فرمای و ما انفقتم من شیء فهو یخلفه وهو خیر الرزاقین ای شباره سچ ته تاسو لا گوې د هغه د هغه په ځای هغه الله تاسو ته نور درکوي هغه تر ټول روزي ورکون کو څخه خر روزي ورکون کې دی او زموږ نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمای اسلام پنځه بناوي لري اول شهادت ورکول په دې چې الله یو دی او محمد صلی الله علیه و سلم د هغه رسول دی او بل درمونز ادا کول دی او بل زکات ورکول او د او د بل او بل د حج د فريزي ادا کول او بل حمد روژه مبارک میاشت نیول دی هغه هغه څوک چې په قران کریم کې فکر وکړي عاده عمومي چې خدای جل <سؤال> جلاله په ډېره ځایونه ځایونه کې زکات د لوی او معزز فرایض سره یو ځای کړي او هغه د لمونځ ادا کولو دی او د هغه پو ادا کولو باندې حسونه شوي لکه څنګه چې الله تعالی فرمای و اقیموا الصلاه و اتوا الزکات وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه عند الله ان الله بما تعملون بصير اجبارا نو مونز ادا کړي زکات ورکړي تاسو چې د خپل عاقبت لپاره سنې کثر تراسو او رسوي وړاندې وليږي د الله په وړاندې به هغه موجود عمومي سچې تاسو کوي الله د هغه د هغه ټول نیدون کړي او بیا په بول جاي کې فرمای الذین یقیمون الصلاه و یؤتون الزکات و هم بالآخرتهم یوقنون اجباره د هغه لپاره چې نومز قائموي او زکات ورکوي او بل هغه هغه داسې خلق دي چې پر اخرت باندې پوره باور لري شریعت د زکات په ادا کولو کې د غفلت په وړاندې خبرداري ورکوي لکه څنګه چې الله جل جلاله فرمایي ترجمه کما خلقو ته چې الله نو خپل فضل فضل څخه ورکړه ورکړه ورک ورخړه ورکړه کړه وی او بیا هغهل بخنی سخه کار وخلې هغه دی دا نګړی چې دا بخېله د هغهل لپاره ګټور دی نه دا د هغهل لپاره ډیره بد ده سچ څه شي چې هغه پخپل شومته راغونډوي هماغه بد قیامت په ورځ د هغه د غاړې توق شي د اسمانونو आवाज مکه میراث یواز د الله دی او تاسو چې سکه وای الله پرې خبر ده او بیا فرمای اشباړه هاغه خلق چې سرا سرا او سپینزر خزاله کوي او د خدای جلجل له په لار کې نه لګوي نو دوی ته د دردناک عذاب زیر ور کړا یا ورځ براشي چې په حمدي په حمدي سرو سپنوزرو به د دوزخ اور ګرم کړي شي او بیا به په هغهي سره د دې خلکو تند تنده تنده او اړهونه او شاګانی دا کړي شي د هغه خزانه د چتاس د خپل قانونو لپاره غونډه کړي وا واخلي اوس د خپل زیر می کړي اشتمانی خوند اسکي او واخله اوس د خپل زیر مکړی اشتمری خوند اوس کوي حضرت عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی ان هوای درې آیتونه لري درې سره یو زیدي او یو بل پرته نه قبلګي واتي الله او اتي ورسول کسوک الله منی او د هغه رسول ن منی نو ده قبلنا قبل دن کې ده واقيم الصلاة و اتو زکاته هغه څوک چې نموږ کوي او زکات نو, أو نو, نو, نو ور کوي نو د هغه څخه خدا نه قب دیږي نشکر ولي والیدای هغه څوک چې ما شکر ادا کوي او د خپل والدین نه ادا کوي نو د هغه څخه خدا نه قب دیږي په دې کې شک نشټه چې دا قور کول په ټولو نه کې د زکات رول په مرسته کول کې تر تر سره کوي نو ته هم دې لپاره شریعت د دې پر ورکول باندې حسونه کوي لکه څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په پیسو کې له زکات پرته حق نشته او بیا الله تعالی فرمایې اجباړه نیکی او زيده دانه د دا چي تاسو د لمند په وخت کې خپل مخونه اتيز نورېته واړه وي یا لوي د نورېته بلکې نیکی داده چې انسان پر الله د قیامت پر ورځي پر پرېختو او د الله پر نظر کړې شوې کتابونه او د هغه د هغه پر پیغمبرانو د زړلو کوم ایمان راوړي او د الله په مينه کې خپل ګران مالونه په خپل و خپلوان او یتیمان او مسکینان او مسافر او دروځګر او د مریان او یان غولامان په ازادۍ مصرف کړي نمونه قائم کړي او زکات ورکړي طول سنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره ده چې د ټولو مخلوقات په اون کې ده او زګواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله ده چې هیڅ شریک نه لري او زګواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبي کریم صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکي سره د هغه تعبیر لري په زکات او صدقه ورکول کې ډیر لوی ګټه شته د هغه جمله څخه برکت پیدا کیدل او لوی ثواب دی لکه څنګه چې الله تعالی فرمایي يمحق الله الربا ويربي الصدقات اجبارا الله سُدْ لمين زوري او خيراتون تاودا او خيراتي وركبي ابو بلزاكي فرمي ان الذين امنوا وعملوا الصالحات واقاموا الصلاه واتوا الزكاه لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون إجبارا و حکم کسان چې ایمان لرئ او غره عملونه وکړي او, او زکات ورکړي د هغوی د هغو ثواب بهشکه د هغو د هغو رب سره ده او پر هغو سويره او کړهو نشته او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی په کوم ورچي بندګان له خوبه راويخ شي دوی دوی دوه دو پرختی برکت کیږي یا په ورتوي ای الله ما سفمون کو تا او تا ون ورکړه او بل وای ای الله هغه څوک چې نفقه نور کوي هغه نه واخله او بل دې جمله څه د د رختیا لپاره یو دلیل دی لکه څنګه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای د نورو غانو درملنه په زکات سره وکړي خپل مال په زکات سره تقویا کړي او په منځ زان د مصیبت سره مخکې دو چمتو کړي او بیا فرمای په حقیقت کې صدقه صدقه موږ در په غصب څخه جوړي او بلاګانی لمین جوړی زکات د ټولنې د توازن او د ټولنې په پرمختګ کې لوی رول لوبوي موجوده صدقه په دغه غر کې خورې پراخ ده که دا اوسنۍ صدقه وي یا عمومي صدقه یاد پروژو او نو وختونو په بڼه لکه د قرباني پروژه یا د خورا... خوراکي توکو په برخه کې یا د جامو لپاره پروژه د کورونو په بیا رغونه د کار فرصتونو په چمتوکول یا نور خیریه اڑخونه چې د خوراک کورنې خورا ول لپاره د بشري پاملرنې تر لاسه کول کول او کې مرسته کوي یا د دوی لپاره د ټولنې پرختیا او د سیمو لپاره خورانه مرسته کوي هغه څه چې موږ د صدقات په یوستون او ټولنې په یوستون معنی ته اړتیا لرو تر څو موږ غالب شي او ورورولي لا منځته شي او پرمختګ تر لاسه شي یا الله تاسو موږ مصر او د نړۍ ټول هوا دونه په خپل حفظ او امان کې اوساته والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته